راځه ورونه سره خپل کړو کور به خلاص کړو له پردیو پر یوه کاسه به ټول سو کلیسه مات کړو د پیړیو له تربور سره جوړه سو لښکر جوړ کړو د بګړیو څانګې وشړو له مینې راته مخ سي د شادیو مرور سره جرګه سو ډزې وکړو د خوښیو اوښکې وچې کړو د سترګو وینې پرېولو له کالیو لا تر کله به یې پاته له کاروانه د سیالانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو طبیده یې په رباط کې قافلې تر تا تېرېږي جرسونه د وختونو لکه ډول څخه شرنګېږي چې بیده په درانه خوب دي اوس پر مړو حسابېږي د خیالونو په کنډو کې سر او مال به دې لوټېږي وخت روان لکه سیلاب دي نه تمیږي نه ستنېږي که نن سترګې روڼې نه کې سبا هم درنه پاتېږي ته به کله روانېږې په ټولۍ کې د خپلوانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو له یوه دامه خلاصېږې په خپل دام کې لوېدلي جهان ټول درته سیار سو ته لا نه یې پوهېدلي د هر غشي په نښان یې په سینه کې یې ویشتلي دا د چا د لوبې زده کړې کوم جادو یې غولولی زلزلې دې پر کور کېږي ته لا نه یې پاڅېدلي جهان ټول د نور وطن سو پر تیارو یې لمر ختلي تا په تورو کنډوالو کې زوړ رباب ته غوږ نیولی دا انګړ ستا د غلیم دی ستا بابا یې دی وژلی وایه کله به پر لار سې د نصیب د هوښیارانو زما چمن چمن وطنه شعر دی په کتاب کې شته که نشته دا د عبرت کنډوالي نومېږي د پاچا انوشېروان په سلطنت کې د ایران په شهنشاه په مملکت کې چې پراته یې و په ویش کې هېوادونه چې ایل کړي یې و لوی واړه ملکونه ورته پاته له لیکلو لوی هېواد و د پردیو خزانو په زور آباد و سپور پر آس باندې مغرور انوشېروان و له لښکرو څخه لیرې را روان و ورسره په زور مهر چې وزیر و چې بېساری هم په عقل هم تدبیر و په حکمت کې و پاچا د حکیمانو سرغنه و د دنیا د عالمانو پوهېلي په آوازونو د مرغانو ژبې زده د حیوانانو د دیوانو د دوی لار کې یوه لویه خرابه وه د قدیمو شاهکارونو نښانه وه ښکارېده چې دا به قصر د سلطان و چې هر برج یې رسېدلی تر اسمان و لا یې پاته د ګنبدو نښانې وې ښکلي خښتې یې زرینې سرې او شنې وې د لامبو د ډنډ یې پاته خاطرې وې چې په دوې ښکلي ویالې باندې سپرې وې یوه څنګ ته نړېدلې میخانه وه چې د مستو سلطانانو آشیانه وه چې د سرو زرو پیالې پکې شېدلې چې یې ویني د شاهانو مستولې څه ښایستې به دې ماڼۍ کې نڅېدلې څه نرمې به پر تارونو شرنګېدلې د حرم یې نړېدلې ودانۍ وې نه یې پاته دروازې نه یې کړکۍ وې ښکارېده چې څو پوړیزه وداني وه یوه وخت کې به د هر څه پرېماني وه په انګړ کې یې نه وینې وې په انګړ کې یې نه ونې وې نه سیوري نه یې جګې فوارې چې رنګ په تورې لا یو څو پکښې ولاړ وه دیوالونه پاته سوي د زمان د شواخونه پر یوه دیوال یې ناست جوړه ګمان وه یوه بله ته په غضب سره ګویان وه ښکارېده چې یې په منځ کې څه جګړه وه پېښه سوې پر مهم شي یې دعوه وه د مړانو تر مابین جنګ ته حیران سو د وزیر خواته نږدې انوشېروان سو ویل ووایه پر څه شي نه جوړېږي چې دا دوه مرغان یوه بل ته کارېږي ویل زما د سر امان دې وي څښتنه له مشرقه تر مغربه لوی واکمنه یوه به هم په خرابه کې ځای نیولی بشپړ کال یې په دې ځای کې اوسېدلی هغه بل ورته له دېګې دی راغلی ده هم ځان ته یو کونج کې ځای ټاکلی یو بوم وایي په نامه مې خرابه ده ما یو کال پکښې تېر کړی فیصله ده خرابه کې چې یو بم دی کښېنستلی بې له مرګه په بل رنګ نه دی وتلی بیا به مرمه یا به دلته پاته کېږم هم له دوست هم د دښمن سره جنګېږم هغه بل چې دلته اوس را رسېدلی چې وزر یې لاسم نه دی غوړېدلی وایي پرېږده یو څو ورځې مهلت
دولت راکړه، ستا تر څنګ د اوسېدلو فرصت راکړه. که پاچا د دې وطن انوشېروان و، که دا خاوره، دا وطن او دا سلطان و، داسې ډېرې به راجوړې خرابېږي، په سلګونو په قصرونه کنډوالېږي. زما او ستا به پکښې اوسي اولادونه، پکښې ځای پکښې پیدا اووه نسلونه، د وطن هره ګوښه به کنډوالې وي، پاچهي به ټوله زموږ د قبیلې وي. په ژړا هغه ګړی انوشېروان سو، زړونه یې ورسره لوند یې ګرېوان سو. له هغې ورځې یې زړه نرم د سلطان سو، لکه پلار پر خپلو خلکو مهربان سو. پر نړۍ یې اوازې د عدالت سوې، د انصاف وړانګې خپرې پر مملکت سوې. نه رعیت به له عسکرو بېلېدله، نه به خلک له کوټوال نه پټېدله، له قاضي به د انصاف تمه کېدله. لوی او کم د خپل پاچا ثنا ویله، مقرر یې داسې نوي حاکمان کړل چې راضي یې ټول بېوزلې مظلومان کړل. په وطن کې ځکه نظم وساتلی چې یې کار و اهل کار ته وسپارلی. دا یو غزل وایي، وایي سبا به مې لا شپو ته د هجران کله راځې، سبا به مې لا شپو ته د هجران کله راځې، قاصده پر هیلاره به جانان کله راځې. یعقوب رنګه مې توی کړې له اوښکو سره سترګې، یعقوب رنګه مې توی کړې له اوښکو سره سترګې. خبر د مسافرو له کنعان کله راځې، سپرلي مې د ژوندون په خپله غېږ کې پسې وړمه، سپرلي مې د ژوندون په خپله غېږ کې پسې وړمه. له سرو ګلونو ستړی یم، خزان کله راځې. پر هر قدم مې ایښي نظرانه دې ورته سترګې، پر هر قدم مې ایښي نظرانه دې ورته سترګې. زلمي شپې مو ډوډۍ سپلې، کاروان کله راځې. نصیب یې په کوڅو کې دي لمبې ورته کرلې، د شمعې تر مزاره پتنګان کله راځې. کلونه مې د شپو په زولنو کې زنګولي، لا سترګه د سهار پر اسمان کله راځې. ازل چې وي څپې د سمندر ورته لیکلي، ساحله ستا ترې ریږي نهنګان کله راځې. په اور کې چې یې زما جونګړه، په اور کې چې یې زما جونګړه لاندې باندې وسوه، پر قصر یې خالقه ستا توپان کله راځې. چې بیا به جهاني وي له یارانو سره تللې، نصیب ته یې